آج رونیال جامع مسجد میں عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی گئی، جس میں علاقے کے لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور خطبہ سنا. آئیے دیکھتے ہیں. اصل سید او غرض او مقصد چې دی په عبادت کې هغه دا دی چې تقوا او د الله اطاعت چې دی چې په بدل کې اطاعت ماته چې د هغه څو او د هغه څومره د الله دعا اطاعت چې دی نو الله پاک په آخره کې پیغمبر علیه السلام چې دی اختر دوں گا تج دوں بارک خلیل اختر دوں بارک شنو زمان اختر يوم بعد شيء اصلا ما اختر يوم بعد شيء انا قارس اختر يوم بعد غير ده اختر يوم بعد شيء الله ورحمة الله وبركاته.